عبدالغني خان نظم مور. ګر چې خاورو کې دی پټ وجود ستا مورې، ماته یاد دی هغه شان ستا سترګې تورې. مورستا لاسونه مانه نه دي هیر، مورستا لاسونه مانه نه دي هیر، چې تکلیف کې به زما نه و چاپیر. ستا د خولې قصې یادومه هر ماښام، د ګونجې د هره بهرام. ستا وهل د بل د مینې نه خواږه و، ستا کنځل راته د بل دعا نه ښه و. یا چې ما به ډېر خراب وکړل کارونه، یا چې ما به ډېر خراب وکړل کارونه، او بابا به لړزول ځمکې اسمانونه. ته به وي زما ملګرې زما مل، او زما سلګو سره به تا ژړل. مورې یاد دي ماته وړوکی ټال، چې تازه به زنګولم کال په کال. ستا جوټې جوټې سندرې او خندا، چې به یې سپک لکه د باد کړو زړه زما. یا چې ماته به له قصده شوې په قار، زما اوښکې به دې بوتلې په زار زار. مورې یاد دي ماته واړه اخترونه، چې به تا په ښکلي مخ کېښول خالونه. په جګړو به دې زه کړمه پاک ښایسته، ما به ځان کړلو په خټو ابته. تا به ووهلم بیا به دې کړم ښکل، په خندا به دې زما کنځل زغمل. ماته یاد دي هغه شان ستا موسکۍ شونډې، ماته یاد دي هغه شان میلو ته منډې، چې ماښام به ستړی کور ته راغلم زه، ستا په غېږ به اللهو به شوم ویده. مورې ماته یاده شپه د یوه توره، چې زما وجود و ګرم د سره اوره. زما سر کې و شغار د جهازونو، او غوږونه مې کاڼه په اوازونو. زما مورې ته تا به وې قربان، زما هر وی ته به تا کوو ګریان. مورې ماته یوه بله ورځ د یاده، چې زمونږ کور به لړزېدلو له فریاده. و ډېر یخ شان ستا لاس نازنین، ګلابي اننګي ستا و بې رنګه سپین. ته موسکې به خوب ویده وي پاڅېدې نه، ما ژړل درته و ته راویښېدې نه. ما وې مورې مورې تا قربان ونه وې، وې پرته خاموشه ګل په خزان سوې. ما ژړل او ته ویده وې خندېدلې، ما ژړل او تا تپوس نه کړو چې ولې. ګر چې خاورو کې دی پټ وجود ستا مورې، ماته یاد دي هغه شان ستا سترګې تورې.